ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو د دې پلازمینې د اطلاعات او کلتور وزارت ته تاسو وینئ چې همدا اوس د اسلامي امارت د فرهنګي چارو کمیسیون مسؤولین چیرته روان دي او په بازار کې به د اسلامي امارت اړوند د ټولو نظامي قطعاتو د امنیت په اړه باندې جاج اخلي. امید دی دا ویډیو چې درباره سره وګورئ. وحشي شيطان